بیزات خان روان یو روجی ماتی لا یو مرګری مې دی ډیر خوګ مرګری مې دی اغله ورزو اغله روجی ماتی دعوت را کړې دی نو روان یو ماویل چې زما سمر هم کتون کې چې دا روجی ماتی د افطار پټی تاسو ته هم زو خیم د کلیوال جون دی کلیوال ماحول بوي نو زموږ سره اوسې روان یو د لارې لمحات هم درته خایو او دا غزي لمحات پرته هم خایو او شاعر هم دی درته بخسته خسته شعرونه هم وای نو چرته ځای ما زو لګه ان شاء الله زو کنه زو خو هم وینو بیا واپس کی وګوره خدا چیزو یار زی چیزو خان او چې دا کوم دلته خلا را دا هم تاسو وګورئ او ما سره خواږه خواږه چې کوم یو دی مرګری هم دی بے آزاد دی را سره کزن زهیب مې دی اعزاز هم را سره دی
ګرانو کتونکو راغلو دلته کې روژه ماتی مونږ کو روژه ماتی له مونږ را رسیدو خو لګنا وخت را رسیدو مونږ کوم مخ کې مونږ رسیدلې وې نو روژه ماتی نو مخ کې مونږ ور سره یو څو شیرونه تاسو ته ډالې کړو خو نه روژه ماتی مونږ کو او اوس پته شیرونه ورو نو امید لرم چې تاسو به خوشی وجاهد بھائی پروگرام کې ارده هر کله کوم بخیر علی الله تعالی خات خوشحال آباد لره او ان شاء الله یو ځل به بیا مرزو بیا به مرزو تاسو مونږ ته دعوت راکو نو پسر سترګو مونږه قبول کو نو مینوالو ته بس ډالی کوم خودو نه اول خو حماس صاحب تاسو ډیره مننه کوم چې تاسو په دې لنډ تنگ وخت کې مونږ دومره ټایم راکو راغلی او الله م خلرا او مینوالو سره به شیرونه ښه ډیر شریک کوم ځکه چې مخه د اختر ده خو یو نظم مې لیکلی اسپیشل مسافر ته ډالی خو دا غ نظم نه مخکې درې څلور شیرونه دي چې خپلو نیمګړو ارمانونو پسې منډې وهم ستا د غاړې میلونو پسې منډې وهم خپلو نیمګړو ارمانونو پسې منډې وهم ستا د غاړې میلونو پسې منډې وهم او راشه ستا عشق پاگل شوی یم که حال مې ګوري په میخانه کې په جامونو پسې منډې وهم راشه ستا عشق پاگل شوی یم که حال مې ګوري په میخانه کې په جامونو پسې منډې وهم او زړه به مې صبر شي لتا نه بیا به نه راځمه دا دې لګیایم تعویزونو پسې منډې وهم او دا وخت مړو خلکو زه داسې وږې کړی یم چې اوس در په خیراتونو پسې منډې وهم او نظم دې اسپیشل د مسافرو ته ډالۍ وي چې مورې اختر کې خوشحالي کوئ ښه مونږ خو اختر د سره پیژنو نه مورې اختر کې خوشحالي کوئ ښه مونږ خو اختر د سره پیژنو نه چې را زلمی شو در په در شو مورې د بل وطن خوار مسافر شو مورې چې را زلمی شو در په در شو مورې د بل وطن خوار مسافر شو مورې او مورې اختر نسرې لمبې جوړې شوې ستاسو جړانه زلزلې جوړې شوې مورې اختر نسرې لمبې جوړې شوې ستاسو جړانه زلزلې جوړې شوې مورې منم چې ستا به ډېر یادېږم ستا په زړګي به زه مدام ورېږم او که پیله خیر د تنخواه مه راکوه زه بې ګناه یم سزا مه راکوه کپیله خیر د تنخواه مه راکوه زه بې ګناه یم سزا مه راکوه زه په ځان سختې تېرومه مورې ستاسو ارمان پوره کومه مورې خور مې اختر له جامې کړي مورې په لاس نکرزې پورې کړي مورې خور له جامې اخلم پیزار خرڅومه د خور ارمان له خپل روزګار خرڅومه خور له جامې اخلم پیزار خرڅومه د خور ارمان له خپل روزګار خرڅومه او د وجاهت په مخ خندا یو مدام د زړه په کور کې یو غوغا یو مدام وجاهت بھائی ډیره زیاته مننه تاسو راته نظم وویلو د مسافرو دپاره امید لرم د مسافرو به خوښ شوی وي خو سمو د مخکې تاسو یو غزل ویلی وو مینه سه ګپ خو نه دی هغه ډېر زیات پاپولر شوی او ملګرو ډېر زیات خوښ کړی وو ځین چې بیا هم کتونکو ته تب ووی او هغوی بیا وګوري نو ډېره زیاته مننه بھائی اوبه وایي ورته انشاءالله نو ملګري به امید لرم چې د ملګرو بیا خوښېږي خو داسې وو چې په ویخه شپې به تیری خان مینه سه ګپ خو نه دی په ویخه شپې به تیری خان مینه سه ګپ خو نه دی او مدام د غم ویشلک باران مینه سه ګپ خو نه دی او خپل پر هرونو ویرونه خو د شماره وځي شمارې به ستوري د اسمان مینه سه ګپ خو نه دی خپل پر هرونو ویرونه خو د شماره وځي شمارې به ستوري د اسمان مینه سه ګپ خو نه دی او که ته هر څومره خپل ارمان دپاره هر څه کوي نیمګړی پاتې شي ارمان مینه سه ګپ خو نه دی او هم به رقیب نه تنګې هم به د اغیار جړوي دشمن دې جوړ شي مسلمان مینه سه ګپ خو نه دی وای خولیا مه جاړه که لاړشه خیر دې ټینګ شه ورده تام جړول یا شکان مینه سه ګپ خو نه دی او زه وجاهت چې کله ستړی شم ما داسې وویل په تندر سوړ دې شي جانان مینه سه ګپ خو نه دی ډېر اله یو نظم بل دی حماس صاحب سپیشلی تا ته ډالۍ وي چې کیسه د سره کوه کیسه د سره کوه یاري په نره کوه چې زړه دې نه دی یاره سپینه خبره کوه او ستا سرې لمبې خوښې دي ستا تماچې خوښې دي ستا سرې لمبې خوښې دي ستا تماچې خوښې دي زه به قلم خوښوم ته ننداره مې کوه او زه به خپل ځان ګټمه زه به خپل ځان ګټمه زه به جهان ګټمه ته به حیران یې راته زه به جانان ګټمه او مونږ شاعرانو پورې مخانده مونږ شاعرانو پورې مخانده مونږ سادهګانو پورې مخانده اے بیا به د هر چا د خندا شخه سپینو انسانانو پورې مخانده او اے یاره ته ما پسې خیرې مکو اے یاره ته ما پسې خیرې مکو اے یاره ته ما پسې نخرې مکو زه د پاک رسول د عشق وږی یم یا ملا صاحب ما ته مسلې مکو او یاره ستا یارې نه توبه ګار شومه یاره ستا یارې نه توبه ګار شومه دوسته ستا دوستۍ نه توبه ګار شومه مړه ته په خپلې مور غزار کوې روره ستا رورې نه توبه ګار شومه او مړه د جایداد دپاره رور وژني
مړه د جداد د پاره رور وژني، مړه د ولادت د پاره خور وژني. ته خو سور کافر یې، ته مې نه یې خوښ، ته خو د خپل داد د پاره زور وژني. مړه د جداد د پاره رور وژني، مړه د ولادت د پاره خور وژني. ته خو سور کافر یې، ته مې نه یې خوښ، ته خو د خپل داد د پاره زور وژني. او چپ شه وجاهت استا وینا په چا خنه لګي، چپ شه وجاهت استا وینا په چا خنه لګي. ستا خوږې خبرې د هیچ چا په زړګي نه لګي. ځان له دې مازغه هسې بس خورې رې کړله، ستا د خوارې خولې خبرې دلته په چا څه لګي. وجاهت بھائی مینوال ګوري زم چې یو شعر ورته نور داسې غزل مزل وي چې هغه هم ورته ډالې کوي. یو غزل ورسره بل ډالې کوم چې پتندر سوړ شي ستا یارې نه مې توبه وویستا. پتندر سور شي ستا یارې نه مې توبه وویستا. ستاسو د چند ملنګې نه مې توبه وویستا. او دلته سکون نشته، دلته کې جړېږم مدام. وطن ته ځم مسافرې نه مې توبه وویستا. دلته سکون نشته، دلته کې جړېږم مدام. وطن ته ځم مسافرې نه مې توبه وویستا. او مورې منم چې ستا په زړه براورېږم مدام. مورې منم چې ستا په زړه براورېږم مدام. بس دې درځم د جدایۍ نه مې توبه وویستا. او مانا چاپېره به دوستانو چې دوران مې وکړه چې په ما سخته شو، دوستۍ نه مې توبه وویستا. مانا چاپېره به دوستانو چې دوران مې وکړه چې په ما سخته شو، دوستۍ نه مې توبه وویستا. او ما وجاهت چې ستا په حسن باندې شعر لیکلو، ته مرور شو شعرۍ نه مې توبه وویستا. ډېر ښکلی. امید لرم چې ټولو ملګرو به غزل خوښ شوي، نظم به هم خوښ شوي وي. نو د خپل پروګرام راغونډو وجاهت بھائی تاسو هم ډیره زیاته مننه. الله تعالی خات خوشحال آباد لره. والد صاحب تعارف تیرا سره کو، الله تعالی هغه هم خات خوشحال آباد لري. او مونږ به ځو، مونږ له اجازه هم راکه. او مینوال ګوري، نو مینوال ته زم چې اخیری شعر مې ډاله کې، نو ډیره زیاته مننه به وي. زه به هم مینوال نه عزت غواړم، خو په دغه شعر باندې تاسو ورته شعر وایي. ما اخیر شعرونه ورته درې سلور شریک کوم چې عجیبه شان زندگی ده. هیڅ سکون دلته کې نشته، خدایا کم طرف ته لاړ شم، هیڅ قانون دلته کې نشته. عجیبه شان زندگی ده، هیڅ سکون دلته کې نشته، خدایا کم طرف ته لاړ شم، هیڅ قانون دلته کې نشته. او نه مې یار، نه مې غم خواشته، ځان له زندگی ده. او تور غرونو کې ژوندون کوم، بوټی شین دلته کې نشته. هیڅ پروا ده چا څوک نه کړي وجاهت غلې کېنه، صرف وخت سره یاري ده بل تړون دلته کې نشته. ډېره مننه. هیڅ پروا ده چا څوک نه کړي وجاهت غلې کېنه، صرف وخت سره یاري ده بل تړون دلته کې نشته. ډېره مننه حماد صاحب ستاسو د راتګ. الله هم ډېره زیاته مننه. تاسو موږ روغ وختو بیا دلته کېناستو، روژې ماتې مو کو. الله تعالی خات خوشاله باد لره ټول عمر. او الله تعالی مور او پلار هم خوشاله ساته. امين. او تاسو راته دومره هم ویل چې مور او پلار یو زوی پوینډ دی. الله تعالی ټول کور کې خوشحالي ټول عمر. امين امين. موږ به زو مینوالو ته بزویم چې څومره هم مینوالو پروګرام وکړو. امید لرم چې خوښ شي وبم بي. نو مرګرو ته ریکوست دی چې کایندي پروګرام کوم مرګرو وکړو. نو شیر کړئ، کمنټ ضرور کوئ خپل چې وجاهت بھائی پوئټری ته کوم مرګرو په خښو. موږ کم تاسو ته د لارې لمحاتو خیل او بیا دلته رفتار یې لراغو. نو ډېره زیاته مننه چې تاسو وکتل. نو مالم راکړي اجازت، وجاهت بھائی له هم راکړي اجازت. د الله پامان. الله پامان.